الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زما قبل قدر عزتمند مسلمانان وكشران ومشران ورونو موږ جنت ته داخلېدو اسباب شروع کړي، یعنې هغه عمل چې انسان په جنت ته داخلېږي. امام بخاری امام مسلم رحمه الله روایت نقل کړی دی. ابو ایوب انصاري رضی الله عنه روایت دی. یو سړي عرض وکړ د الله رسوله ما ته یو داسې عمل راوښایه چې جنت ته به داخل کړي. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل ته رب العالمین عبادت کوه، هغه سره هېڅ شی برخدار مه ګڼه، د مونځ پابندي کوه، زکات ورکوه، او د خپلو خپلوانو سره صله رحمي پاله، یعنې خپلولي مه قطع کوه، خپلولي مه کډ کوه. نبی صلی الله علیه وسلم نه دې کس تپوس کړی دی، دې صحابي چې د الله رسول ما د جنت ته داخلېدو عمل راوښایه. نبی علیه الصلاة والسلام ته د عمل وښوده، د الله عبادت کوه، د الله سره برخدار مه جوړوه، د مونځ پابندي کوه، زکات ورکوه، خپلولي پاله. یو بل حدیث کې راغلی دی، علي رضی الله عنه روایت دی چې کله دې نبي صلی الله علیه وسلم ته راغی نو عرض یې وکړ د الله رسوله یعنې کوم یو شی جنت واجبوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وایي تا باندې لازم دی چې ښایسته خبرې کوې او په خلکو باندې خوراک خورې، یعنې ښایسته خبرې کول، قول معروف، نیکه وینا، خواږه خبره کول چاته، او په خلکو باندې خوراک کول. په دې حدیث کې دوه عملونه ښودلی شوي، ښایسته خبره کول او خلکو له خوراک ورکول، دا جنت واجبوونکي اعمال دي. دا د مسند احمد کې حدیث دی. ابو ایوب انصاري رضی الله عنه روایت دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وایي څوک چې په داسې حال کې راغی چې د الله رب العالمین بندګي کوله، یعنې الله ته په داسې حال کې میلاو شو چې دې بنده د رب العالمین بندګي کوله، هغه سره هېڅ برخدار نه و جوړ کړی، د مونځ پابندي کړې وه، زکات یې ورکړی و، د رمضان روژې نیولې وې، د غټو ګناهونو یې ځان ساتلی و. نبي علیه السلام فرمایي د دې لپاره جنت دی. نو خلکو تپوس وکړه د الله رسوله غټ ګناهونه کم دي؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې غټ ګناهونه دا چې د الله سره شرک کول، یو مسلمان نفس وجل. لکه قرآن کې الله تعالی فرمایي ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها. الله چې یو مسلمان په قصدا عمدا قتل کو، د هغه بدله جهنم دی او همیشه دپاره په جهنم کې. دا په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده. الله رب العالمین همیشه لفظ دغه انسان دپاره استعمال کړی دی چې مسلمان نفس ووژني او مسلمان نفس قتل کړي. بل خبره نبی علیه السلام دا وکړه، کافرانو سره د جنګ په وخت کې میدان نه تېښته کول. دښمن مخامخ ولاړ دی، مقابلې ته او ته تختې، یعنې ستا دښمن دی، کفار مشرکین ولاړ دي مخامخ میدان کې، او ته د هغه نه دومره کمزوری چې د هغې نه تختې. نبي علیه السلام فرمایي چې دا په غټو ګناهونو کې داخل دي. په دې حدیث کې څه عمل وښودل شو د جنت ته داخلېدو سبب عمله چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د الله رب العالمین بندګي کوه، هغه سره شریکان مه جوړوه، د مونځ پابندي کوه، زکات ورکوه، د رمضان روژې نیسه، او د غټ ګناهونو ځان ساته، نو ستا دپاره جنت دی. یو بل حدیث کې راغلی دی، په بازار کې دا روایت ذکر دی. امام مجر رحمه الله په ترغیب کې دا روایت ذکر کړی دی. انس رضی الله عنه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي کوم بنده چې د خپل یو د دیني رور، یعنې ستا یو مسلمان رور دی، دیني رور دی، ته د هغه د ملاقات دپاره لاړ شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د اسمان نه یو اواز کوونکی اواز کوي، وایي ته مزیدار یې، ستا دپاره جنت هم مزیدار دی. ډېر ناشنا حدیث دی. وایي څوک چې د خپل یو دیني مسلمان رور ملاقات ته لاړ شي، وایي د اسمان نه یو اواز کوونکی اواز کوي چې ته مزیدار یې، ستا دپاره جنت هم مزیدار دی. او الله سبحانه وتعالی د خپل عرش په بادشاهت کې وفرمایي وایي زما بنده زما دپاره زیارت کوي، چې د خپل مسلمان رور روان دی دا زما دپاره زیارت کوي. الله وایي زه د مېلمستیا زما په ذمه ده، الله وایي زه به ورله مېلمستیا کوم.
ته سوچ وکړه چې کله انسان دی بل ډور راځي خلک مېلمستیا کوي څنګه مېلمستیا کوي او چې رب العالمین دی خپل یو بنده له مېلمستیا کوي نو هغه به څنګه مېلمستیا وي مېلمستیا څه ده غوږو ته کېده الله تعالی وایي زه به د ده دپاره د جنت نه علاوه بله مېلمستیا نه راضي کېږم تر څو پورې مې چې دا خپل دا بنده جنت ته نه وي داخل کړی تر هغه پورې زه نه راضي کېږم په کوم عمل د آیت کې پته شته صرف د خپل یو دیني مسلمان ورور تپوس کول د هغه ملاقات له تل الله رب العالمین دغه انسان له مېلمستیا ورکړي الله وایي زه دې مېلمستیا زما په ذمه ده او زه د دې انسان ته جنت چې څو پورې مې دا بنده جنت نه وي داخل کړي تر هغه پورې زه نه راضي کېږم نو جنت ته داخلېدو یو سبب دا شو چې د خپل یو ورور مسلمان ملاقات له تلل دغه یو بل حدیث راغلی امام ترمذي رحمه الله نقل کړی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چا چې د یو مریض تپوس وکړو یا د الله دپاره د خپل یو ورور ملاقات ته لاړې نو یو اواز کوونکی اواز کوي چې تم ښی او ستا تلل هم ښه دي او تا وایي ځان له په جنت کې ځای جوړ کړو د یو مریض تپوس له لاړې یا د الله دپاره د خپل یو ورور ملاقات ته لاړې وایي د یو اواز کوونکی اواز کوي چې تم ښی او ستا د تلل هم ښه دي او تا ځان له په جنت کې ځای جوړ کړو هغه یو بل حدیث هم په ترمذي کې ذکر دی پای کې داسې الفاظ دي نبی علیه السلام فرمایل وایي د رب العالمین یریږئ ستاسو رب دی د لمونځ پابندي کوئ 5 وخته د رمضان روژې نیسئ د خپلو مالونو زکات ادا کوئ د خپل امیرانو فرمانبرداري کوئ نو تاسو به د خپل رب جنت ته داخل شئ الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو لپاره د عمل کولو توفیق راکړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين